د کوم شیزي چې پلمانځي کې په پړونه کې بيشتان معلومېدل د دې شیزي منځ نه صحیح کیږي د کوم زنانې چې کپڑے اغوسي دې بدن تر ښکارا کېدی نو معلومې چې هغه نری کپڑے دا دال منځ نه صحیح کیږي د زموشتي زنانې دا پلار د خپل لور سره کښنستایس د لور چې خپل جامې کړې دي د پلار پر مخ د کښنستایس نس کښنستای پلار وتا ته کتایس یا دا شیزي چې وای مړ جهنم لره ولې ځو هغه وجه دا ده چې ستا ورور وتا ته نس کتلې تا څنګه جامې کړې دي ګورې زه تر ډېر حد بیان داسې بیان کوم چې زما بیان بیا پلار او لور اورېدلې سي خور او ورور اورېدلې زه داسې چپ تورې نه وایم زه ډېر کوشش کوم کراسه ویل سوي زه د ګر جهنم معافي غواړم د ګر جهنم سره معافي غواړم اولې د خپل خوند سره غواړم د خپل ورونه سره غواړم چې زه به غلط توري قطعا نه وایم زه ډېر کوشش کوم پښتو کې کله کله انسان دی توري وخوا بل خوا ته شي نو زه کوشش دا کوم نو دلته دا پلار نسی کتلې لوړ چې د خپل بچی ته وګورې ستا چې شي اغوستې دي الله رسول فرمایي چې د ما خو د دوو کسانو عذاب چې ولدي په جهنم کې بیا هغسې عذاب ما د چا نه دلدلی یو خو هغه سړی مې در وښو چې څوک وایي دویم دا زنانه ده په ظاهره بیا کالي اغوستي په حقیقت کې کالی نه دي ولې تنګ کالی هغه پټ کالی چې دی بولي هغه بالکل د زنانو کالی ویل دی یو نیم ګزه څه جوړیږي دا زموږ تی زنانې دا پلار د خپلې لور سره کښېنستیس دې لور چې خپلې جامې کړې دي د پلار پر مخ دا کښېنستیس نسی کښېنستی پلار وتا ته کتیس یا ولې نو دا د الله رسول فرمایي په ظاهر خې کاډي کړې دي او خو د دې ما د کپړې په 15000 په 40000 اخیستې دي اخستی دی او لیکن په اصل حقیقت کې دا لڅ ده دا لڅ ده د الله رسول فرمایي د دې بچی شي کوشش به دای چې د خلق چې دی هغه د ځان و طرف ته مایل کی کوشش کوي د الله اشکار کړي وجه اشکار کړي سر اشکار کړي به پړو نه لاندې لکړي بیا بیر طرف ورته کړي لمن سم کړي پلانې کوشش شه د خلق و ځان ته مایل کی او کوشش دا دي دا د خلکو طرف ته مایل سي موټر والا روان دی غټ سړی روان دی پلانې دی پلانې بس ځان داس جوړ کړم په هغه لوی رب دې مې قسم یې دا داسې خبره ده لکه پرون ماښام چې محمد رسول الله زما ستا دپاره کړې ده داسې خبره ده او بیا بیشتان څه شي بیشتان بیا راخیستې داسې مې پېچلې دلته پر سر باندې بیا تړلې یو خو شاته یې د شي هغه څه ګنجایش شته چې شاته یې تړلې پر دغه ځای یې تړلې دا خالي خپل ځان څه کوي دا ممتاز خپل ځان چې دی هغه ښکاره کوي په ظاهره کپړې لري په باطن کې دا لڅه ده کوشش یې دا دی چې خلک ځان ته رمایل کړي کوشش یې دا دی خلکو ګوري شایسته موټر والا دی شایسته ګاډۍ والا دی ته ولاړه د ماتروي ځای ورسوه دا د الله رسول فرمایي او د الله رسول فرمایي لا یدخلن الجنه د جنت د جنت لر نسی تللی ولا یجدن ریحا د جنت بوی بوم دا ایسی زنانی ونه وینه الان کې د الله رسول فرمایي و ان ریحا لا یوجد من مصیره کزا و کزا د جنت بوی خو بل حدیث کې راځي ستاو د جنت په مابین کې 500 کال لار ده لا د جنت بوی محسوس کې دا سی زنانی به د جنت بوی مونه وینه دی په خبره ده زنانی دا دې چې دغه د نری کپڑے کړی دي د کمزوري کپڑے کړی دي د یو نیم غزه سجدي کپڑے جوړی کړی دي دا د الله رسول ګوره د مسلم حدیث دي د جنت بوی بون ونوینه جنت خو څه کوي د جنت بوی بون ونوینه تا په ظاهر باندې کپڑے دي په حقیقت کې تل څه یې ستا د بدن کم ځای پټ دی دا ستا پړونه دا ستا بيشتان په کې پټ دي د کومې شیزي چې په لمانځه کې په پړونه کې بيشتان معلومېدل د دې شیزي لمنځ نه صحیح کیږي د کومې زنانې چې کپڑے اغوسي دي بدن تر ښکارا کېدی نو خو معلومېږي هغه نری کپړې دا د لمنځ نه صحیح کیږي صحیح شو دا د الله رسول فرمایي او دا بل حدیث واوري دا هم د مسلم حدیث دی د حاکم حدیث دی د ابن حبان د ابن حبان حدیث دی د حاکم حدیث دی نقل کړی دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي په آخره زمانه کې به چشوسي يكون في اخر امتي رجال يركبون على سرج كاشباه الرحال په اخر زمانه کې بزما امت داسي دی به د جمیل منزل راځي منزل را مسجد لره خاص کر جمیل منزل را واخله دی به پر جن پر کجاوا باندې ناس لکه غاسان را واخله لکه ورشان را واخله لکه خچر را واخله لکه بودگان را واخله دا د هغه زمانه خبره ده نن زمانه کې شایسته شایسته غټ موټران دي خپل ډرایور ور سره دی ګنمن ور سره دی باډیګارد ور سره دی زوی ور سره دی وراره ور سره دی راشت مسجد په دروازه کې موټر ودرې دی جن را شوسل منزل راشي
اوس دا خو ډېر غټ ښه سړی معلومېږي د جمعې لمانځه له رالی او د جمعې لمانځه له رالی عبادت له رالی د الله رسول فرمایي دا به څه شي د داسې خلکو دوی څه وایي وایي که اشباح الرحال ینزلون علی ابواب المساجد دوی به راځي مسجد تو مخته به موټر ګاډۍ درېږي په هغه وخت کې خچر و اسان و شان و ګاډۍ به درېږي دی به لمانځه له جنه شوه کېږي وایي نساؤهم کاسیات عاریات د دې خلکو زنانې نه دي د خو مسجد ته راغلي په کور کې دوی زنانې نه دي دا به په ظاهره کپړې او په باطن کې به دا لڅې د کپړو چې کوم مقصد دی ګورې د دې پنکې مقصد دا دی چې زما اوستا ګرمي ختم شي د ګرم هیټر مقصد دا دی چې زما اوستا یخ ختم شي د کپړو مقصد دا دی چې زما اوستا بدن چې دی هغه پټ شي نو دلته چې د زنانو دا کومې کپړې کړې دي دا کپړې صحیح کېږي دا جایز دي د الله له جانب لعنت ور باندې ور د تمامو پرشتو له جانب لعنت ور باندې ور پر هر ډبره پر هر لوټه پر هر درخت چې تیریږي پر دې زنانو باندې لعنت ور د الله رسول فرمایي داسې نمازیان به دی بل مانځله راځي د مسجد په دروازه کې به موټر ودرې را شوه به شي د داسې خلکو د کورو حال دغه دی د الله رسول فرمایي د داسې نمازیانو د کورو حال داسې دی د الله رسول فرمایي اوس به سړی وایي ښه نو مولوي صاحب موږ لمونځ پرېږدو یا لمونځ مه پرېږده لمونځ خو فرض دی لمونځ پر څه شي پرېږدي نو وایي بیا پیغمبر صاحب دا خبره څنګه کړې ده د الله رسول فرمایي د نمازیانو بیا دغه حال د غیر نمازیانو بیا څالي دا معنا ده چې دلته ته د لمانځه دومره پابند یې د نمازیانو دغه حال دی نو چې لمونځونه نه کوي د هغو به ګر سره څه حال وي ما تا ته وویل چې دغه لور ناست دی دا پلار ورته کتلی شي د دې چې کوم لباس دی بیا خاص کر زموږ ته د فنکشن چې کوم ورځ د واده کوم ورځ د خوشحالۍ کوم ورځ د دې زنانو دا لباس دی دومره بیا عقلانی دومره بیا وقوفي چې دا کله کله زما وستا ودونی په دا مزداو کې په دا ګاډیانو کې په دا سوزکیانو کې دا دی چې ناشتي مخان مپټوا دریا وایا خری خری کیږي هرې هم بس چې ولې جانی ته خو په کور کې سارمن قران نه وای تاغ نه چا تا په کور کې غلو زبردست شایسته پر دچ بده کړي ونن را وتلې ستا دغه حال دی بس د دې د خیال دی ماته نو څو ګورې زنه په دې دونه شو چې څه مال میژم د الله رسول فرمایي د داسې نمازیانو کور ولایو بداسي دا به چی شي وای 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 نساؤهم کاسیات عاریات په ظاهره کپړې دي لیکن په باطن کې دا لچ دي د الله په دربار کې على رؤوسهن كأسلمة البخت اي پر سر باندې بیا چی چې دی بولی دغه بیا کړی او د الله رسول فرمای العنوهن فانهن ملعونات نو تاسو مرا ولار سی پر دې لعنت وکي پر دې باندې الله له جانب لعنت نو وری لعنت پر داسې زنانو وي صحیح سنو دا شزی چوای مر جهنم لره ولې جو هغه وجه داده چې ستا ورور وتا ته نسی کتلی تا څنګه جامې کړی دی ګورې زه تر ډېر حد بیان داسې بیان کوم چې زما بیان بیا پلار او لور اورېدلی سي خور او ورور اورېدلی زه داسې چپ تورې نه وایم زه ډېر کوشش کوم که راسه ویل سوي زه د ګر جانه معافي غواړم د ګر جانه څه معافي غواړم اولې د خپلو خوندو څه غواړم د خپلو ورونو څه غواړم چې زه به غلط تورې قطعا نه وایم زه ډېر کوشش کوم پښتو کې کله کله انسان دی تورې وخوا او بله خواته شي نو زه کوشش دا کوم نو دلته دا پلار نسی کتلی لوړ چې دا خپلې بچی ته وګوري ستا څه شي اغوستې دي الان کې زموږ ته جامع په 5000 روپۍ اعلی لباس پیدا کیږي اعلی د نارینه وو د دې زنانې لباس په 5000 په 10000 دی خو لیکن بدن 1000 نه پکې پټ و زموږ واغې ته مش کپڑے وای وستا واغې ته مش کپڑے نه وای دا څونه ظلم نه دی یان دې دنیا چې دومره دنیا ډیره کړه د زنانو پر کپڑو ډیره کړه یو نیم گس چې ستا جامع دې تل من څنګه ور باندې کوي ستا په دې جامو کې من څه کیږي یا ستا په دې جامو کې ژوند صحیح کېږي یا ته چې مړی سې ستا کفن موږ دغه رقم درکو یا نو چې ته الان کې د نارینه کفن درې ټکره دی درې د زنانې کفن 5 ټکره دی ولې د زنانې پرده ډېره ضروري ده چې پس له مرګه موږ و تا ته 5 ټکره درکوو تا په کې نغاړو تا ته کفن درکوو نو په ژوند کې بیا ته ولې داسې نو په ژوند کې خو در مرګ لا بای چې سړي ډېر کپڑے اغوستي صحیح سنو نو د الله رسول فرمایي وای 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 ملعونات فانهن ملعونات لو كان وراءكم امه من الامم د الله رسول فرمایي کستی ورسته نور امتونه وای دا ستیر شي به د غي منځي وای غلامان وای لکه تیچ په خواني امتو کې د يهود د نصارا او شي به دا صحابه او مجاهدين او مسلمانانو منځي کړي ولې خدمتونه په کورو کې باندې کول کبل امت وای د الله رسول فرمایي د بي ديني د وجه بس تیر شي د رقم د بل منځي وای او نو لحاظ د الله رسول فرمایي داسې مکوي
مکوي داسې وي ما عذاب په جهنم کې لیدلی دی د دوو کسانو یو هغه چې څوک وي بل دغه زنانه ده د دې څنګه لباس دی بي عائشه صدیقه فرمایي وایي زما خور اسما راله پیغمبر علیه الصلاة والسلام دربار لره چې راله د دې کپړې ډېرې نرۍ ولې د الله رسول مخ چې نیواړوي حالانکه په هغه وخت کې لا د پردې حکم نه و راغلی د الله رسول مخ چې نیواړوي بیا ورته وویل چې کله ښځه لویه سوله بیا د بې د معافي نو د دې دپاره جایزه نه ده چې ماسې واله چهرې او لاسو څخې بل څوک د الله رسول فرمایي يا أسماء إن المرأة إذا بلغت المحيض لم يصلح أن يرى منها إلا هذا وأشار إلى وجهه وكفيه رواه أبو داود دل رسول الله فرمایل چې کله زنانه لوی اسوله د دې د چهرې او د لاسو سم شوا نو ټول بدن به پټ وي نظمش تی زنانی وای مر جهنم لرولی زو د الله رسول فرمایي ته د بی پردګی د وجه جه ستا د کپړو د وجه جه ستا د لڅوال د وجه جه ستا د بی حیايي د وجه جه دغه تورې دي په دې کښې نور تورې نه ځایېږي نو لحاظ زما و خپلو خوندو ته و خپلو لوڼو ته و خپلو کوروالاو ته زه ځانته کوروالا لرم تاسو کوروالاوي و دې خپلو مندو ته چې د خدای دپاره لږ پرده وکړي ګورئ موږ تې په دې دنیا کې د یو سړي اعلی ښایسته د سونې ګوت کې یې که څومره نارینه دپاره جایزه نه ده نو دی چې د ټګانو بازار لره ولاړ شي د غلو بازار له دی پرده ګوت کې بیریږي که نه بیریږي بیریږي اعلی ښایسته آیفون موبایل درسره دی ته په ټګانو بازار کې په دې موبایل بیریږي او پټ تېر شی دی پټ تېر شی دی ولې قیمتي شی دی نو ای زموږ خور یې ای زموږ لور یې ای زموږ کوروالاو نو تی قیمتي نه یست دا ستا عزت قیمتي نه دی دا ستا ناموس قیمتي نه دی ته دومره بې عزته یې یاره د لاس رړي خلکو د باندې یېشي بیلچه و کلنگ ده باندې غورځولی سایکل و موټرسایکل یې ده باندې غورځولی نو دا ستا عزت تر سایکل و تر موټرسایکل هم بدتر سولو دومره بدتر سولو نو ودې ښځو ته زموږ پیغام دا دی چې د خدای دپاره مه کوئ نن خو زموږ تی پخوانۍ زنانې ډېرې پردهدارې ښځې وي زموږ تی مندې راواخلئ شل ورځې به ناجوړه وه ډاکټر له نه تلول ګوندې خدای مې دغسې جوړه کړي نن خو ډاکټر نمبر دی اخیستی دی ډاکټر ډاکټر نمبر د دې سره ورسره دی مجلس دا ورسره کوي ټیسټونه دا ورسره جوړی خاوین پسې خبر نه یي ښه نو پخوا زموږ پخوانۍ زنانې به ډېرې محترمې وي که دا اوس زنانې وایي هغه انپړه ولې هغو تعلیم نه و کړی نو ستا تعلیم خو تا جهنم ته رسېته نه یې په خبره که تا تعلیم د قرآن و د حدیث کړی دی که تا تعلیم په دې کړی چې زه به خپل وطن ته خدمت کوم لکه عافیه صدیقي راواخله بیا خو پر دواړه سترګو او که تا تعلیم د ملالۍ یوسفزۍ رقم کړی دی نو بیا د ملالۍ یوسفزۍ تعلیم دا چیرې رسي جنت لر که جهنم لر رسي صحیح شو د عافیه صدیقي تعلیم علم یې هم کړی و بیا یې قرآن هم یاد کړی و بیا یې دغسې د عصري تعلیم هم پوره کړی و نن چیرې ناسته ده دا چې لڅه وایي دا چې بې حیا وایي دا چې بې شرمه وایي دا چې بدکاره وایي اوس به د لیږ ګرځې د لویه ښځه به وایي په چونکې ایمان و اسلام یې په غاړه کې وړو نو د الله رسول فرمایي چې دغه ښځې دا کم څوک چې مطلب لمانځه له راځي د مسجد په دروازه کې موټر ودروي او بیا څه چم کوي بیا د دې لمانځه له راسي او د ده په کور کې د ده زنانې به داسې الله اکبر استغفر الله الله اکبر موږ به ګرد سره څه چم کوو یار د الله په دربار کې به څه کوو صحیح شو زه دا خپله کله کله دا بیانول ولاړ شم هلته زنانې فارغه سوې علم یې حاصل کړی نو یا کله کله پروګرام یې زنانو ته زور ته وایم ته خالي په حیا ښه ایسېږې حیا ته خالي په پرده ښه ایسېږې دغه پرده و حیا به تا جنت لره بیایي د پیغمبر اسلام لور وفات شوې بې زینبه پر قبر باندې د الله رسول تقریر نو نه دی کړی صرف دا یې وویلې ول د پردې شی و الله پردې لره وې وړل زنانه د پردې شی د پردې لره وی وړله ګوره زه دا بیک وک زه دا اوس ملا یم تی ما ته ناست یاست زه د خپلې مور غلام یم د خپلې خور غلام یم د خپلې لور غلام یم د خپلې کوروالا غلام یم زه په دا خپل ژوند کې ما زه بیک وک د څلور زنانو غلام یم بیک وک او ته ولې داسې کوې چې بیا را ولاړ شې د دې خپلو زامنو د ورونو د پلار د خاوین د غلامۍ څه ته وازه تیز ما غلامان کېږي ما زه په خپله ځم نو ته به چی شوه کې زه خو ستا د عزت لپاره ما دا ځان دی ذلیله کړی دی ما ستا د عزت لپاره ځان دونه ستړی کړی دی او ته په عزت نه پوهېږې خو موږ ته ګورو په دا بازار کې کله کله یو چای یو هغه پاپیته راواخله خټکۍ راواخله هندوانه راواخله انار راواخله بل شی هغه سپین کړی نیمایي پراته وي چې پراته وي پر هغه څو مچان ناست هغه بل چې ثابته دی پر هغه باندې یو شی کښېني نه کښېني دا کومه ښځه چې په بازار کې ګرځي منم مجبوره ستا تعلیم والا ستا ډاکټران ستا د خپل تعلیم ډېره برکایه کړي حتی دا دستانیې لا په لاس منم دا نه
ورشوزه تهمت نوای ما د الله رسول فرمای کچا پریونی کر زنانه بین تهمت وای د سلو کالو عبادت الله رب عزت جناخ د سلو کالو منم ډاکټرانو کستا پ ټیچرانو کستا پ د اسکول کستا پښنی بچانو کستا د تعلیم چ منم خو لیکن عام طور چدی اغه دغه شی دی د ان جی اوز کوشش د دې چیز مونږ جنونی چدی اغه لچکی سیسو دا تل چی بیا وتا ته نو کری در کئ تا ته پردا کې نظر کئ نو کریم بس عزیزان الله رب العزت پردا وکئ